د قیامت لوی نه خي نو ماشومان جنکه محفوظ دي او نو ماشومان هلکان د زینب ماشومی قاتل همونی ول شو چې د لال په نوم سره خپل په جنگلو خودلی ده او د زینب د کلی اوسیدونکو دي هغه ولې داسې کار وکړو او ولې د خپل شهوت نه دومره مجبور او چې وړه د دونی مکالو ماشومی سره داسې کار وکړو د ټولو واقعي نزان خبرولو لپاره دا ویډیو خمه خاطر اخره وګورئ په ډیر سبا خبر شي دوستانو د تیر لسو کلونو نه ډیر وشول چې ماشومان سره ناروا زیاتی او ظلمونه روان دي او په پاکستان کې دا کیسونه ډیر زیات شوي دي چې دا تعداد د سلګونو نه هم اوخته دي هر ځل مجرمان نیول شوي دي او څه په ضمانت خلاص شوي او څه په جیل کې ژوند کوي خو تر اوسه یو مجرم ته هم داسې عبرتناکه سزا نه ده ورکړل شوې څو ورځې وړاندې چې په چارسده کې کوم کیس شوی و چې د زینب په نوم یوه وړه ماشومه د ناروا زیاتی ښکار شوی وه او څو ورځې د هغې مړی هم ورکو چې بیا نږدې پټو کې پیدا شو او په ډیر خراب حالت کې وموندلی شو څو ورځې خو د دې ماشومې معلومات نه کیدل چې دا چیرته ده خو بیا چې کله په پټو کې لاش وموندل شو نو د هغې نه وروسته پولیسو کوشش شروع کړو او دغه مجرم یې ونیولو د پولیسو په وینا چې ویل یې دا یو ورک کیس و او د قاتل هیڅ پته نه لګېده خو بیا هم د ډیر کوشش باوجود د لال په نوم باندې یو وحشي انسان ونیول شو چې دا د زینب ګاونډی هم او د مردانه طاقت علاجونه به هم کول دې سړي په خپلو خبرو کې ویلي دي چې په چل بانه باندې زینب ماشومه پټو ته بوتلې وه اول یې ورسره ناروا کار کړی او بیا یې په لور باندې وژلې ده د لاش پوست ماټم هم شوی دی او دا پکې هم ثابته شوې چې دې ماشومې سره ناروا زیاتی شوی و او بیا د هغې نه وروسته وژل شوې وه ډیر افسوس چې یو څو داسې وحشي انسانان پنسي شي نو ډیر خوند به وکړي چې نور خلک ترې عبرت واخلي ځکه چې د داسې خلکو سزا یوازې او یوازې سریعام پنسي ده اگر که ډیرو وزیرانو او وکیلانو په خپلو خبرو کې ویلي دي چې داسې مجرمانو ته به سخته نه سخته سزا ورکړل شي خو تر اوسه پورې یو مجرم ته هم سزا نه ده ورکړل شوې داسې خلک انسانان نه بلکې وحشي حیوانان وي چې په پردو بچو نوکارې خښوي او ناروا زیاتی ورسره کوي حکومت له پکار دي چې په دې باره کې سنجیده شي او داسې وحشیانو ته هیڅ صبر ونه کړي او زر تر زره عبرتناکه سزا ورکړي او په عبرتناک مرګ یې وژني چې دا نور خلک ترې عبرت واخلي تاسو څه نظر لرئ چې داسې خلکو ته څه سزا پکار ده خپل نظر راسره کمنټ کې خامخا شریک کړئ او پښتو پوسټ چینل هم سبسکرایب کړئ ډیره مننه